ये नहीं दिवाली हिंदुओं का त्यौहार है लेकिन इसको मनाने के लिए आज मुसलमान बहन भाइयों की भी है और सोसाइटी से भी है। अल्लाह ताला के बहुत शुक्रगुजार हैं और अपने हिंदू बहन भाइयों को बहुत सारी मुबारकबाद देते हैं। ये चिराग इसी तरीके से चलते रहे। زمونږ د مذهبي عقیدې په مطابق یو داسې عظیم تہوار دی د انټرنیشنل سطح باندې منول شي او دا د سری رام چندر د خپل مور پلار حقوق او دغه په وعده په مطابق سر لاس کالا د خپل ریاستي پرخه وو او مطلب زنګلو ته وتلی وو او هلته کې هغه مطلب د حکومت هغه منونکي خلکو هغه خدمت لپاره هغه حفاظت لپاره او حکومت خال هغه نه منکر وو هغه سره مدې جنگ او جدل کړي او سر لاس کالا بعد هغه کلا خپل کلیتا صحیح سلامت واپس رالو ندی په خوشحالی موقع کې داغا چراغا دیوالی تہوار سے کوم منو Ramos।